अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यौम यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला लक़द अज़ल्लनी अनिज़ ज़िक्रि बअद इज़ जाअनी वकान शैतानु लिल इंसानि खज़ूला। वक़ाल अर्रसूलु या रब्बी इन्न क़ौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अलमर्उ अला दीन खलीलिही फलयंजुर अहदुकुम मन युखालिल। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उतर कर हेरा से सूए कौम आया, उतर कर हेरा से सूए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। वो बिजली का कड़का था या सौत हादी, अरब की जमीन सारी जिसने हिला दी। कैसे मुमकिन है हक़ाइक़ भी शराबों में मिले, रहमते हक के निशान कैसे अजाबों में मिले। साज़े विजदां से सुनो नग़्मे इरफान यकीन, ये वो नग़मा नहीं जो तुमको रबाबों में मिले। नशे इश्क़े मोहम्मद से खुदा मिलता है, ये वो नशा नहीं जो तुमको शराबों में मिले। जहां बर के मसाइब का इलाज है फ़क़त क़ुरआन, जहां बर के मसाइब का इलाज है फ़क़त क़ुरआन। इन सब का हल इसके जवाबों में मिले। गमे दुनिया में गमे दीन भी शामिल कर लो, गमे दुनिया में गमे दीन भी शामिल कर लो, ताकि दीदार और रज़ा तुमको सवाबों में मिले। गर तुझको ईमान की तलब है, गर तुझको ईमान की तलब है तो हम फकीरों से मिलो। ये वो नुक्ते नहीं जो तुमको किताबों में मिले। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम जी कदर वजी वकार
علماء کرام، شیوخ اعظام، طلباء کرام اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے، ملک کے کونے کونے سے دارالقرآن پنجپیر کے اس دلته مرګري راغلي د پنجاب او ملمانه دي او سار ان شاء الله سار په پښتو کې ان شاء الله کوي. خبر واوري زد پښتو کې به پښتۍ ماته کومه د لکینه اوس د سکار دے سالن جوړو نو یا به ته تړکه د اردو کوم او سالن به د پښتوي، یا به د سالن د پښتوي نو تړکه به د اردو شي، زه پښتو به زیاته صحیح ده. نو ستاسو غوږ شته چې د چا غوږ دی د الله نوم واخلې سبحان الله. اوس راویښ شو، زه اوس پښتو ته کېږو. عزیزانو، د جماعت اشاعت التوحید و سنہ صوبہ خیبر پختونخوا زیر انتظام یو عالمی اجتماع ہر کالے د پنجپیر پر سرزمین باندے منعقد کی گی او د دې عظیم قافلے قیادت اور سیادت امارت اور رہنمائی کی دلکاؤ علماء و شیخ، دلکاؤ طلباء و شیخ او زما شیخ شیخ القرآن والحدیث حضرت علامہ مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظہ اللہ تعالی ورعاہ واطال اللہ عمرہ. نن منگ پدے عظیم الشان اجتماع کی راجم ایو او دا اخیرنش پد د اجتماع تاسو هم په انتظار یې او د هر عالم خپل یو اندازي او په خپل خیسته انداز سره تاسو ته چې کوم عنوان هغه ته میلاو شوی وي پاغه باندې خبرې کوي. زوم یو عنوان لرم رونو، اگا عنوان زما دادے چی د خ او د بد صحبت س اثرات وی، س فوائد وی او س نقصانات وی. انشاءاللہ چونکہ د قرآن طالب العلم یم نو د قرآن سہارا باخلم او د پیغمبر د فرمان خستا سے توجہ بغوارم غیرت مندو. څنګه چې په دوا او په زهرو کې اثر وي، څنګه چې په خاو بد کلام اور خبره کې اثر وي، چاته خبره وکي تعریف وکي خوشاله شي او چې کنزلو ته وکي نوی نه جوش وهي حوصله افزایی وکي دلو نور په مخ روانيږي او چې که حوصله شکنی ورلو کې نو دې سشي د ملا ماته شي په دغه حوصله شکنی. دغه رنګ د خا او د بد صحبت هم اثر وي، د نیکی او د بدی، د نیکی او د گناہ هم یو اثر وي. لکه حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وی ان للحسنات نورا فی القلب وضیاء فی الوجہ وسعة فی الرزق وقوة فی البدن ومحبة فی قلوب الخلق. عزیزانو چی دا نیکی یو اثر وی، اگا اثر دادے چی نیکی کائیں زڑد نورانی کی گی پا نیکی سرا او پا مخد رنا رازی داغے کدا رنگ توری خوچی نیک وی داغه د مخزان له یو کشش وی، یو تاثیر وی پکیتا نو پزړه کې رڼا په مخ نورانیت راځي،
په بدن کې یو روحانی قوت پیدا کیږي او پر رزق کې برکت پیدا کیږي او دغه شانته د مخلوق په زړه کې ورلا الله محبت پیدا کی د نیکی اثر دی دا د بدی اثر هم د مقابل کې حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ چې ان للسیئات چې مدقرنګي د برای د گناہ هم یو اثر دی هغه څه دی سوادن فی الوجه وظلمتن فی القلب ووهنا فی البدن ونقصا فی الرزق وبغضا فی قلوب الخلق چې بدکار سړی نو پزړه کې تیار پیدا شي نورانیت ختم شي په مخیوم تورواله راشي دغه بدکاری د وجه سپیرواله راشي هغه کشش او نورانیت د صلحاو په مخ چې کمی هغه ته ختم شي او دغه شانته د په بدن کې یو کمزوري راشي په ګینټو بناسي غانه باوري په ګینټو بناسي سپی با جنگی نبستڑے کیگی خود دو رکاتو لچی ادریگی نو مرگ با پیرازی مزل چیزی مرگ با پیرازی نو وحنن فی البدن وزائقا ونقصا فی الرزق دمرا رزق باوسری خو پاگی کی با بی برکتی وی پاگی کی با دے پریشان حالی پاگی کی با دے زر اطمینان نوی وبغضا فی قلوب الخلق او د مخلوق پزڑ کی با د سرا نفرت پیدا کی اللہ هم دغه شانتی عزیزانو چې په خمه فل کې کینه داغي خاص راتی او کده غلطو په مجلس کې کیناسته محفل او صحبت کې نو داغي غلط آثار دي چې ان شاء الله د قران او د سنت حواله پیش کوما ان شاء الله ستاسو دماغ به په روخانه کیږي عزیزانو د دې صحبت خ اثر ده د خ صحبت د خو خلق په نشست کې په مجلس کې په تعلق کې یو خ اثرات دي فواید دي تاسو ګورئ د تاجرو سره کینا د کاروباریانو سره نو تبا چې داغي خبر اوري نو ستا پزړه کې بدا پیدا شي چې رزم یو ډېر خسته کاروباری وي یو کاروبار می داسې چلی دی دغه شانتي چې سپی جنگي مړزان جنگي داغو ځان له یو صحبتي زمنګ د هریپور یو کس ته ګیره سپینه ده خو پسپینه ګیره مړزان جنگي پسپینه ګیره مړزان جنگي نو هغه خبرې تاسو ته مثال پیش کوم چې په محفل کې ناسي نو دومره عجیبه خبرې کې وای سړیا هغه ورځ مې مړز جنگاو یاره خو دا غبل نه چې د سیر غوخه ارتا ولي نو مې د توسو ګوره چې د مړز چټاکې خپل وزن نه دی او دې داغه په دغه کې مبالغه دومره چې سیر غوخه تن لري کولی او بیا وی چې کله به پنځت کل تر واچو لازم کله زمکه به خوازوله الله نو د دې په محفل کې چې کینی نو پتا به دغه اثاري چې یاره دا کار کوم هم دغه شانتي اسونه چې یو سړی ساتي تب وای چې ما سره دا سیاسوي دغه شانتي سیاسيانو سره چې کله کینی او داغي خبري واوري نو تب وای چې یاره بس یو سیټ ما ته میلاو شی وي زم براجمان وي په سیټ دا بدی خواهشي او چې کلا د اهل الله په مجلس کې کینی د نیکانو په مجلس کې کینی د قران د خادمانو په مجلس کې کینی ستا به دا زړه وي چرمان دی زوم یو د قران عالم وي زوم د قران یو داعی وي زوم د قران یو مبلغ وي زوم د قران یو خادم وي ارمان دی چې زوم ناس وي ما ته خلق ناس وي ما ورته د الله کتاب بیانولې تا ته به دا احساس پیدا کیږي او د عبادت گزار پسند کی نو تب هم دقه عبادت شوق پیدا کیږي ستا ګورئ د محفل تاسو تویم که خلار اختیار اول غواړئ نو اول خ محفل ته هم راشئ په غلط محفل کې چې ناسي نو ډیره بګرانئ ولی چې گاڑی کې کینې او گاڑی د دې ځای نه روان شي پیښور ته موټر وې ته وخیږي چرته او تاسو دوا وکي چې دوا وکي الله دې منګ په یو نیمه غنټه کې اسلام آباد ته ورسې نو برسې ولی ها گاڑی روخ محفل مجلس تک دې په خبر ته دي او رسید غواړي اسلام آباد ته نرسي
که ال تطلغوالی نو دا آغا گاڑی کی بکینی راشا دا خو خلقو پا محفل کی کینا بیا با آثار وینی کنا دا سادی آغا اشعار رایات شو آغا وی یو رضی محفل لالما حمام تا خطا چا راوڑا خاورا نو چی خاورا راوڑا نو ما چی خاوری تا لاس که نو دا خاوری نا خوشبو را روانوا ستی را روانو خوشبویو تیو چتے دا نو ما دی خطی نا تپوسو که اغا پا اغا خپلو اشعارو کی وی گیلے خوشبو در حمام روزے گیلے خوشبو در حمام روزے رسید از دست محبوب بدستم بدو گفتم کہ مشکی یا عبیری کہ بوئے دل آویز تو مستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم جمال ہم نشی در من اثر کرد وگرنہ من ہما خاکم کے ہستم ماوی چاہے خٹی تو خو خٹے نو تاکہ دا خوشبوئی دا کمی غاڑے را پیدا شوا نوی خٹے را توی چی من چی زخو عام خٹاؤں یقیناً پا خاورو کی خوشبویانی نوی خو مدت باگل نشستم سو وخمی دا گلانو پا محفل کی وقت تیر کو دا خوشبویانو دا گلانو پا خواکی میں وقت تیر کو صحبتو شو نو نتیجہ سوا چے جمال ہم نشین در من اثر کرد زمادہ ہم نشین جمال کمال حسن اور خوشبو پا ماں کی اثر پیدا کو او کدا صحبت نوے دا دی خوشبویانو دا دی گلانو نو ما تبت دا ولیکن مدت باگل نشستم جمال ہم نشین در من اثر کرد وگرنہ من ہما خاکم کی ہستم نزخو یو عام خورو ما خود گلانو پسنگ کی ناستما ما کی ان خوشبو پیدا شولا راشے قرآن واورا زما مخید اللہ کتاب کو لاؤ دے او دا سورت نم سورت الفرقان دے نو لسم سپارہ دا او داغی اتشتم نمبر آیت ناغاز کو ملاوی وَيَوْمَ يَعَزُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا اللہ اکبر دا دی آیت دلان دے واقعہ ذکر کم دا طبیعہ عظمت امام بغوی رحمہ اللہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ اور امام قرطبی رحمہ اللہ ذکر کئی چی دمکی یو مالدار آو اللہ دمکی یو مالدار آو نومیو عقبہ ابن ابی معیت دا یو لوی مالدار آو دا یو عادتو کلا بچی سفر تلاڑ پردیستا چی کلی تباراغے نو دکلی دا یارانو دوستانو معززینو بے دعوتو کو او پر اوٹے بے ٹول راو گوختا نو ٹولو تا پتہ ہوا لگے دا چی واقعی خان صاحب راغلے دے دعوت بے کڑے ٹول بے راو گوخت لیو نو دا دعوتو کو او دعوت کی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم لهم دعوت ورکڑے دے نور خلق یم راغلی دی مرگری نبی علیہ السلام تیم دعوت ورکڑے نبی علیہ السلام چلاڑوئی واللہ لا آکل طعامک پالامی دی قسمی ستاروٹے نخرما ترسو پوری چتا زما کلیمہ نہیں ویلی نو عرب خو ملمستیا خو پکیتا اس پریشان شو چی دمرا معزز ملمہ راغلے دے اس چی کلیمہ نویم نو دے دغسی نو ز شرمے گا زما بیزتی دا او کوے ما نو دن نپاتے کے گم دا پلارنی کا دن میں دلا سزی سوچو کو نو یو دا میں پیغمبر رضا کولو دا پاروے اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو انہ
محمد رسول اللہ چی کلمہ اویلا نبی علیہ السلام دعوت کی شرکتوں کو چی واپس لار دا اللہ پیغمبر دے چی دی محفل نہ پاسید یارانو للاڑ دوستانو للاڑ اگا گمراہانو محفل تاو صحبت تا چی لاڑ نو غی ورطا او من خبر شیو تا بی دین شوی اصابعتا تصحابی شوی خوابه چې د نبی علیہ السلام په دور کې چا کلمه ویله نه دې صابی شو څه شو صابی شو او نن چې څوک د توحید مسله وایي نو پنځپیری شو پوه شو اشاعتی شو پنځپیری شو نو هغه ورته وی ته صابی شوی دین دې پرېښی دی د وینا هغه مې رضا کو خالی بس میلمستیا مې کولا بس خپل عزت د پاره مې خالی په خولې ویلې ده هغه یې نه منله دومره مجبوره کو چې دی وی اے دوستانو تاسې به په سر رضا کېږئ چې زه تاسې ته یقین دیلاو کم نغی اوس به زمونږ یقین الله راځي چې اوس لاړ شو د نبی علیہ السلام په مختو کې اوس به موږ ستا علمنو د دې صحبت اثر ته نه دومره حد پورې تیار کو چې تیارې کو امام قرطبی وی دے راغے او د نبی علیہ السلام باندې توکل خو الله چرته پرې خو دا مخ داغه دا توک داغه په دې مخ باندې را چان شول او تر مرګ پوری په مخ باندې هغه داغونه پراتو دا شونډې ول الله په بلاړو لیدي عرض می دا کو پیغمبر محفل پرې خودو دا غلط محفل اختیار کو اللہ وی دا سے روز براشی نن خود دا رضا کولا او زما دا پیغمبر مجلس پریخیو خور روز را روان دا ہم دغا شانتی خلق چیوی ہم دقا سے بد کردار تر قیامت پوری چی دی چی رازی نو اللہ وی یوم یعز الظالم علی یدیہ دیبا پخپل اللہ سنو باندی چکو نہ لگئی چل بکئی دا کار خو سپی کوي په ځان اخته ځان خوري پوه شوي او چې که نور څه شی نه په سپی په ګټه وله نو یا په ګټه ورپسې ورمنډه کړي نو په هغې باندې خوله ولګوي نو د بدالي او دا د افسوس او دا د تنګېدو هغه اخري درجه ای چې نور څه بند نه ورځي سړي لا نو بیا په لاسونو باندې خوله ولګوي ځان چیچي پښتانه وایي نو په ځان باندې خوله ولګوي او ځان به چیچي او دله به دا ارمان ضرور راځي دے بداوی یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا دے بوئی چی ہائی ارمان افسوس دے کہ ما دا پیغمبر دا تابدار لار اختیار کڑے وے ما دا ملگری دا دی دا صحبت نزان بچ کڑے وے او ما دا پیغمبر محفل نوے پریخے او زد پیغمبر پا ملگر تیا کیوے یا ویلتا ہائے حلاکت لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ما غا پلان کے یار نوے نیولے ما غا پلان کے دوست پریخے میں پہ یونیورسٹی کیوں بدرا کڑے ہوں ماں پہ سکول کیوں بدرا کڑے ہوں ماں پہ لارا کی بدرا کڑے ہوں ماں پہ مدرسہ کیوں گمراہ کڑے ہوں ماں پہ آغا محفل کی پہ بدلارے اڑولے ہوں کاش ما دغا بدکارا او گمراہ او غلط سڑے دا دسر دوستی نوے کڑے او مالار دا پیغمبر اختیار کڑے صحبت دا پیغمبر اختیار کڑے دا خود قرآن آیت تے راشا منگ دا قرآن بیانوں کو منگ دا صاحب قرآن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان بیانوں کو امام بخاری دا حدیث نقل کڑے دے نبی علیہ السلام وی المرء على دین خلیلہ المرء على دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل عام قاعدہ دستور دے کہ انسان عموماً دا یار دوست پا نظریہ و پا عقیدوی دا سداو کندا چستا محفل سنگ دے ستا سنگت سنگ دے نو انسان چے دے داد یار دوست پا نظریہ و پا مسلک و پا دین باندوی نو پیغمبر تعالی دمر تعلیم در کڑے دے فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ خزان تو
وګورا چې تا دو سوق ځان لنیولې دے ستا تعلق د چا سره دے ستا محفل او مجلس د چا سره دے فلینظر احدکم من یخالل اے د پنځپیر خلقو اے د پنځپیر په دې عالمي اجتماع کې راغلی نن یو لوی سمندر دے حد نگاہ پوری ما تسرونه ښکاریږي بلا ځوانان دي تاسو ته ما ځوانانو د داسې خلقو محفل اختیار کړي چې تا ته قرآن خي تا ته سنت خي تا ته ښه اخلاق خي تا ته تمیز خي تا ته انسانیت خي تا ته د مشر او د کشر ادب خي او ستا تعلق د الله سره پیدا کړي چې داغه په محفل کې ناسي نو داغه اثر پتا باندې ستا په تجارت کې ښکار شي ستا په عبادت کې ښکار شي دا څه پکار دا او کنه دا پکار یو بل مثال واوري الله اکبر دا زما مخ کی د الله کتاب دے او د سورت نوم دے سورت الکهف ما اول ویلیو سورت فرقان آیت نمبر 28 ویلیو الله وس دې تم لغوک شي ها د اثر صحبت څه شي اللہ پیغمبر تو ہوئی سورت الکاف آیت نمبر 27 اللہ ہوئی واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه واصبر نفسك زان کلک زان مضبوط کا زان اتڑا دا پیغمبر توئی خما ہوتا سے ٹولو تپکی سبق دے چی اللہ پیغمبر توئی جا سرا زان کلک ہے حبیبا مع الذین دا آغو خلق سرا زان اتڑا الذین یدعون ربهم بالغدات والعشی تاسو غوږ دی او که زما سي زوږ دی دی آیت نے استدلال توقی دے د دئی سرزان اتڑا د دئی محفل تراز پیغمبر اولی زکا یدعونا ربهم بالغدات والعشی ساری او کما خامی دی غیر اللہ تا مدد نوئی دی غیر اللہ نرا مدد کئی دی کرا بلی اور را مدد کئی نو سوک را مدد کئی سارو ما خام سوالو نہ کئی التجاگانی کئی زارئی کئی نو دی زارئی چاہتا کئی ہاں نو دا سے خلق پا محفل کے کینا تا سے تو میں اجتماع تراغلی خلقو الٹوئے چرتا اسنا چی دا سے محفل دی اختیار کڑئی او چی دا پیر سیب دے او چی بیا روستو پتہ لگی پیر سیب نہیں خنزیر سیبی روستو پتہ لگی او چی تی اول ہوئے چی دا ولی دے او روستو در تا پتہ لگی چی اگا ولی نو چل ولیو اگا ولی نو سو چل ولیو زکا خو شیخ سادی ہوئی کار شیطان میں کندنا مشولی کار شیطان میں کندنا مشولی گر ولی اینست لانت بر ولی چکار دا شیطانانو کیو خلق ہوئی دا ولی دے نو دا ولی نہ دے کہ دا سی ولی نو پدد لانتی او د دې په مقابله کې بابا چلاسی رحمت اللہ تعالی علیہ وی سوی کار رحمان نے کندنا مشولی ولی در تخی وی کار رحمان میں کندنا مشولی گر ولی اینست رحمت بر ولی چی دا رحمان کار کئی دا ولی دے نو پدد رحمتو نوریگی عزیزانو عرض میں دا کو منگ پدا سے دور کیو کہ منگ لدہ صحبت ضرورت تے نبی با نرازی صحابہ نرازی وس پوشوئی دا نبوت دروازہ بند شے دا صحابیت ختم شے تابعیت ہم ختم شے تب تابعین دور ہم تلے سوار لسم سیدہ دا تاسے بزان لحق پرست گو رئی او دا حق پرستو پا دی ڈالا کے با دا دی پا محفل کی بازان شامل ہوئی
او د دینه به استفاده کوي ها اکنه د دې محفل نه لاړی غرقی گئی تبا کی گئی راشه مال چونکه زما عنوان داده د خ او د بد صحبت اثر نو الله پیغمبر ته وی د دې سره ځان کلکا دی سارو ما خام رابلی او چی رابلی نو مقصد سدے اللہ نا سوالو نا کئی نو سا مقصد دے یریدونا وجہہو دی دا اللہ رضا غواری سشے لٹئی پزور ہوئے دا چا رضا دا اللہ رضا دی لٹئی دا یو مانا دا یریدون وجہہو او دے مانا دا چه دی دا اللہ مخلطی چه رغواری نو سمقصد دے دشپی پاسی زی پا دی دوڑو کی ناس دی وگی تگی دی دو میشتی درسون کئی ازدکی بیاروان دی سمقصد دے یریدونا وجہہو دا دا صحابو صفتو نو منگ دا صحابو تابداریو منگ دا صحابو نو مغستون کیو نو منگ لهم دقا پکار دا یریدون وجہا دی دا اللہ دیدار غواری دا اللہ مخ غواری یعنی دا اللہ دیدار غواری اللہ ایلی دلے ندے دا اللہ دا پارا لوگ برداشت کئی اللہ ایلی دلے ندے دا اللہ دا پارا دا جمی پشپک را پاسی دلے اولاری تحجد اللہ اکبر چی دے ولار دے نو اللہ دد دی ادرو تذکی ودری دو تذکی رد سنگ کی اللہ وی تتجافا جنوبهم عن المزاجع یدعون ربهم خوفا وطمعا تتجافا جنوبهم علماء ناس دی طلباء ناس دی دائی ندیویلی یرتحلون عن المزاجع رحلت اختیار کی دو بسترینا دائی ندیویلی یقومون عن المزاجع یذهبون ینتقلون عن المزاجع لفظ دا ذکر کرے دے تتجافا جنوبهم او تتجافا جفا خطا سٹول پی جنئی چی دا وفا زد دے وفا و جفا پی جنئی کن پی جنئی چی سوکتے پنی ملار کی پریگ دی نوی جفائے اکڑا سے اکڑا او چی سوک دا سرا گرم کی مدری گی وی وفائے اکڑا نو اللہ دا دی بندگانو سنگ تذکیر کی اللہ وی تتجافا جنوبهم دے چی پنی مشپا گرم بسترا گرم تلائی آرام محبوب خوب ستڑے دے دائے پری خودل او ماتا ادریت نو ددا خوب سرا ددا بستری سرا جفا اکڑلا او دزما سرا وفا اکڑلا یریدونا وجہا دید اللہ مخلید الغواری نو منگم دا اللہ مخلید الغوارو دا اللہ دیدار کول غواری کا نغواری دا اللہ پیغمبر ہوئی دا قیامت پر عزیبا اللہ جنتیانو تا دیدار اخپل کراوئی اخپل زیارت بورتا کراوئی خلق با اللہ تا گوری نبی علیہ السلام پا جیبا مثال پویا کئی خلق ہوئی انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلت البدر دا سبا اللہ تم دقا سی گورے سنگا چی دا سوار لسم اس پگمئی تا گورے او پکتو کس پریشانے صدیقی تیلی ضرورت نہیں پاسا نہیں وی نہیں دا سوار لسم اس پگمئی او دا مسلم حدیث دے کلچی دا خلق جنت تلارشی اللہ دے منگا بوزی دیر عجیب مذہبوی چے کل جنت لارشی او اللہ بوئی اے بندگانو حل تشتہون شیئن فازیدکم سپکار خودی سگواڑی چی درکم نو دی بوئی اے اللہ تازہ منگا مخون سپین کڑ زلیگو مخون دیرالا سپین کڑ زلیگو جنت تیرا تا نصیب کو نور سشے پاتے دے تو دا مسلم الفاظ دی فَيَكْشِفُ الْحِجَابَ فَيَكْشِفُ الْحِجَابَ اللہ با پردلری کی
وینظرون الیه او دی بد اللہ مختاب کتوشی ساجی بخون بوی قرآن وی وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربها ناظرہ دیر مخونبا ترو تازوی ولی بتازنوی الی ربها ناظرہ پل رب تبگوری در رب دیدار بکی چه رب اولیدو دی بوی چه اللہ بس دا دی نعمت نبلوی نعمت بس منگ اللہ منگ لئی سمرا کا خوبا چه تا تا گورو اللہ بوی چه نا بندگانو زیخ پل خپل کورونو تا هم خزی هم پا انتظار ناستی دی خزی هم پا انتظار ناستی دی علی زیزان لکورونو تا نو چه دی راشی او خزی او بیا پا جنت کی خزی اللہ گورے دلتا یو عجیب لفظ دے قرآن وی وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ ددی دا پارا پا جنت کی پاکیزہ بی بیانی وی مطہرہ دو مانی دی یو مانا دادا مطہرہ ایسی بیویاں جو پاکیزہ بنائی گئی ہوں گی پاکیزہ بنائی گئی ہوں گی یعنی پیدائش ہی سے پاکیزہ ہوں گی یعنی حور او دا مطہرہ دے مانا دادا کہ پاکی کڑے شوی بی بیانے یعنی دقا دا دنیا بی بیانی بئی دا بوڑا والے نبا پاکی کڑشی او دا نورو بیمارو کمزورو نبا پاکی کڑشی دقا بورلا اللہ راپور تکی خوری کنڈیشن بئی پوشوئی ہاں دا دی کنڈیشن بے چینج کڑے وی او بالکل داس پیو عجیب شان بوی نو چه دے دا رب دا دیدار نا واپس رازی نو دے چا غخپلو خزو تا گوری کن بی دا اللہ بندگانو تاسو خو بلا خیستا شوی ہے آغا بوئی دا اللہ بندہ منگ سا خیستا شوی اخپل مختاو گورا چه تا سوم را زلیگی نو زویم ولی بن نزلیگی چه دو اخپل مخ دا اللہ مختا مخامخ کڑے بی نو ما ارزا کو یریدونا وجہا دا اللہ رضا گواری نو اللہ وی پیغمبرا دا سے محفل دا دی خلق سرزان کلکا دا آیت نازل شو نو خلق اعتراض کڑے چونکہ چہ دا عبداللہ ابن مسعود غریب دے دے پاسوا دا دا منگ دا سٹینڈر خلق ندی منگ اوچت مایار والا اوچت خلقیو دا چہ دے غریبانان دی او دا سلمان فارسی وغیرہ وغیرہ غریبانانو نو دا مالدارو سوی کفارو چه منگ راغواری چه منگ ستا محفل تراشو دا پاس ہوا اللہ وی پیغمبرہ دا با نپاس آئے دا با نپاس آئے دا با ناسوی تم دا دی سر خیستخ کاری گی دی سر کینا ولی دا زمادی سارا ما خام مارا بلی دی خو مور پلار نکا جیداد وطن ہر سپریخی دی تال راغلی دی نو تا دی پرینک دی پیغمبرا او پری خلدل خو پریگ دا پاسول پریگ دا لا دعیناکا عنہم پیغمبرا چی دیستا مختا گوری او ستاستر گتا ناستی نو تم نخپل نظر کرم او محبت دینا وانڑائی تم ورتا خپمی نگورا گڑی وڑی ناری ہوئے سو کوئی نرے تکبیر سو کوئی غٹ تکبیر نو بیا خدا کا سے نہیں وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا نعرہ تکبیر